اوریدونکو له تولونیو څخه د ټاپی ستر تاریخي او اقتصادي پروژې د پرانیست ځانګړې پوښښت مزمن سنیازه یو ځل بیا خلاصو یم. ټاپی یعنی ترکمنستان، افغانستان، پاکستان او هندوستان، او دا پروژه د ترکمنستان ګاز د افغانستان لارې پاکستان او بیا یې هندوستان ته انتقالوي. د دغې پروژې له اړخه د ترانزیت په برخه کې افغانستان ته په کلنی ډول له 400 میلیون ډالر څخه زیاتې پیسې ورکول کېږي، او ورسره جوخت به 15,000 کسان هم په افغانستان کې په دندو وګمارل شي. دا پروژه البته تازه نه ده، له لسیزو را په دې خوا دې پروژې د پلي کولو لپاره حل لارې لټول کېدې، خو په تېرو کې بیا د اقتصادي او امنیتي دلایلو له مخې دا پروژه په افغانستان کې نوه تطبیق شوې. په ځانګړې توګه په تېرو 20 کلونو کې چې د امنیتي مشکلاتو له اړخه دا پروژه نوه تطبیق شوې. خو دا دی نن د اسلامي امارت د واکمنۍ په 4 کال کې د دې سترې اقتصادي پروژې د تطبیق لپاره لارې چارې برابرې شوې دي. له ټاپي سره جوخت نن په افغانستان کې یو شمېر نورې پروژې هم، چې هغه د سړک د جوړونې، د نوري فایبر، د ریل پټلۍ او نورې برخې دغه هم په افغانستان کې پرانیستل کېږي. دا په داسې حال کې ده چې تازه یو څو موده مخکې د مس عینک د کان د استخراج عملي چارې هم په افغانستان کې پیل شوې. ټاپي به وکړه شي چې افغانستان پیو اقتصادي دهلیز باندې بدل کړي، او دا به د افغانستان په اقتصادي پرمختګ او سیاسي ثبات باندې هم ډېر زیات تاثیر ولري. د ترونیوز خپرونې نن د همدې سترې تاریخي او اقتصادي پروژې لپاره ځانګړې شوې دي. موږ د دې پروژې په تاریخي شالید، اقتصادي ارزښت، په افغانستان کې د تطبیق پر لارو چارو او د افغانستان لپاره د ګټو په اړوند مسایلو باندې خبرې کوو. راستنه دلته په استودیو کې د اقتصادي چارو شنونکی عبدالحسیب صافی صاحب یو ځای شوی دی. صافی صاحب سلامونه، ستړی مشئ، ډېره زیاته مننه له وخت څخه مو. راځئ اوس غلنده کتنه وکړو، ټاپي څه ډول پروژه ده، ارزښت یې د افغانستان لپاره څه ده؟ بسم الله الرحمن الرحیم. لومړی له هر څه نه تاسو ته تخنیکي همکارانو ته او ټلویزیون لارې ټولو هیوادوالو ته سلامونه او نیک هیلې وړاندې کوم. لکه څنګه تاسو دا د پروژې پیلامه وویلې، دا یو ښه خبر ده او ټولو هیوادوالو ته مبارکي وایم، هیله ده ښه پیلامه ولرو انشاءالله. ګورې، دا هیوادونه چې کله اقتصادي پرمختګ او توسعه کوي، بغیر د انرژۍ او د دغسې مسایلو غټو پروژو تطبیق کولو نه دا امکان نه لري. اقتصاد او دغسې صنعت دا ټول تړلی په انرژي پورې ده. دغه پروژه په خپله باندې یو لړ هغه کارونو فعالیتونو مجموعه څخه، پیچلې مجموعه څخه ده، چې دا په خپل ټاکلی وخت، زمان او ټاکلی هزینه او یو واحد هدف لپاره دا په مخ باندې وړی کیږي. د پروژو لپاره منیجمنت ته ضرورت ده، چې دا پراجیکټ منیجمنت موږ او تاسې ورته ویلی سو مخکې له دې چې دغه اصل موضوع د ټاپي پروژې په اکله باندې موږ او تاسې بحث وکړو. دغه پروجیکټ منیجمنت کې بیا موږ یو څه اساسات لرو، چې 15 اساسات دي: ډیفاینینګ، د پلانینګ، ایگزیکیوټینګ، کنټرولینګ اند کلوزینګ. ده هر مرحله دا باید په پروژه کې باید تطبیق شي. کله چې یو پروژه کاغه میگا پروجیکټس لکه دغه سیسی ټاپي پروژه ده، دغه پروژه یو له هغه سترو پروژو څخه ده چې په سیمه کې دا تر اوسه پورې له پخوا نه دا طرحه وړاندیز شوی و، ولی عملی کار نه و پیژده شوی. نو د دې لپاره هغه اهداف په لومړۍ مرحله کې باید تعین شي، هغه کوم فرصتونه چې منځ ته راځي، کوم هغه ستونزې، مشکلات یا خنډونه که چیرې د پروژې په وړاندې پورې منځ ته راځي، دا باید په لومړۍ مرحله کې طرحه شي. په دوهمه مرحله کې بیا کله چې پلانینګ ته موږ راځو، برنامه‌ریزي کوو د دغو پروژو لپاره، د دې لپاره باید څه کول پکار دي، څوک باید وکړي، څنګه باید وسي، چیرې باید وسي، دغه سوالونو ته باید ځواب ورکړل شي په دغه مرحله کې. او په درېمه مرحله بیا امپلیمنټیشن یا اگزیکیوټینګ پارت ته، چې هغه باید عملاً دغه پروژې اجرا کیږي، د دې تر څنګ باید کنټرولینګ هم وسي، نظارت وسي، ارزیابي وسي، هغه کوم اهداف چې موږ له پخوا نه ټاکلي وو د پروژې لپاره، آیا دا پلی سوي دي، نه دي پلی سوي، هغه معیارات چې کوم باید په نظر کې ونیولی سي نړیوال، هغه په نظر کې نیول سوي که نه دي نیول سوي، او لومړی اخرنۍ مرحله یې کلوزینګ ده، چې کله دا پروژه تړی کیږي. نو راځم مستقیم د ټاپي پروژې په هکله باندې، چې دا په 1990 کال کې د دې طرحه وړاندیز سوی وو، ولې متاسفانه دا بیا بعضې ستونزې، سیاسي مشکلات چې وو، هغه نه و قبل سوی، ولې بالاخره په ډسمبر د 2015 کال کې دغه ټاپي پروژه د 4 هیوادونو، چې افغانستان یو هم له دغه هیوادونو څخه ده، ترکمنستان، افغانستان، پاکستان او هندوستان ترمنځ، د رئیس جمهورانو ترمنځ، د غټو اشخاصو طرف دولت نه چې راغلي وو، دوی دغه هوکړه وکړه، موافقت وسو، ټاپي پروژه عملا امضا سوله. د افغانستان سهم هم هلته وټاکلی سو، چې دلته به دغه ټوله پروژه 1,814 شاوخوا دومره کیلومتره دغه اوږدوالی لري، چې 200 شاوخوا په ترکمنستان کې چې هغه کار پای ته رسېدلی ده، او افغانستان تقریبا 800 کم او زیات کیلومتره لاره د دغې پروژې، دغه پایپلاین باید
په 15 ولایتو کې د افغانستان وغځول سي چې پاکستان ملتان او کویت ته دا ورسیږي او لغنه بیا ورسته هندوستان ته ورسیږي. یعنی آخري هدف د دغه پروژې رسونه هندوستان ته ده. د دغه پروژې په حق باندې لکه اوس چې ویل کېږي چې دا پروژه عملا دا کار شروع سوی ده، دا ډېر ښه خبره ده او نیک کار ده. د دې ډېر اقتصادي ښېګڼې لري، موږ ګټه ترنه پورته کولی سو، کاري فرصتونه منځته راځي. لکه څنګه تاسو وویل چې شاوخوا 400 تر 450 میلیونه ډالره کلنۍ هغه ترانزیت کوم حق العبور چې ده افغانستان ترلاسه کولی سي. او په هوکړه کې هم دا راغلی دي جناب نازیه صاحب چې په دغه د 30 کلن لپاره د دغه ټاپي پروژې چې په 10 کلو کې به افغانستان ته تقریبا 500 میلیونه متر مکعب ګاز دا ورکوي کیږي، بیا په 2 لسیزه کې به تقریبا 1 بلیون متر مکعب ګاز افغانستان ته سهمیه ورکول کیږي، په 3 لسیزه کې به 1.5 بلیون متر مکعب ګاز به افغانستان لپاره سهمیه ورکوي. سعودي حالت لري، سعودي حالت لري، بالکل. نو دغه ټول هغه ښېګڼې دي چې افغانستان لپاره دا ګټوره تمامېدلی سي. او یو بعضی پروژې داسې دي چې تخصصي دي چې هغه مشخصو کسانو ته ضرورت لري، اړتیا لري، چې کله کار په مخ باندې ځي باید متخصصین واوسیږي. ولې دغه کومه پروژه ټاپي پروژه چې ده تر ډېره پورې کارګري ته وقف سوې ده، یعنی کولی سي هغه افراد او اشخاص چې زموږ په دغه ولایتو کې چې هرات ده، نیمروز ده، فراه ده، هلمند ده او بالاخره قندهار ده، په دغو ولایتو کې کوم زموږ هغه هیوادوال چې بیکاره دي، دنده نه لري، خصوصا کارګره طبقه ده، دا ډېره سره تمامېدلی سي او کاري فرصتو دوی ته منځته راوړی سي. بلې استاد، په هغه 15 عناصرو کې چې تاسو یادونه وکړه، دوه مهمې برخې په افغانستان کې ډېر زیات د جدیت لپاره مهمې دي، یو کنټرولینګ او بل فنډینګ. څارو کنټرول په افغانستان کې ډېر وخت پروژې چې ورکړل سوي دي قرارداد ته بیا وروسته څارنه ضعیفه وه، چې بیا په کلو کلو هغه پروژې پاتې سوي دي. او د فنډ په برخه کې چې اوس د افغانستان پیسې هم کنګل سوي دي، نړیوال بانکي محدودیتونه هم دي، فکر کوي بیا دا په داسې یو وضعیت کې څومره د ټاپي په شان په سترو پروژو باندې تاثیر کوي؟ ګوره، کله چې دغه میگا پروجیکټس انیشیټ کیږي یا پیل کیږي، د دوه لپاره بعضی معیارات په نظر کې باید ونیول شي. هغه ستونزې، هغه فشارونه باعث دي چې کیږي چې د افغانستان کې د غټي پروژې یا تعلیق ولويږي یا کارونه خندونه ورته منځ راسي، کار په خپل وجه سره سرته ونه رسیږي، خپل هغه وخت او زمان معیار چې دوی ورته ټاکلی هغه سرته نه رسیږي. مختلف فشارونه دي، سیاسي کړکیچونه دي، د هیوادونو تضاد چې په خپل منځ کې ده هغه باعث دي کیږي چې دغه پروژې په افغانستان کې سمه توګه سره پلی نسی. او بله خبره دا ده چې یو قوي عزم اراده نشتون په افغانستان کې لپخوانه متاسفانه چې وو، او د امنیت نشتون وو چې اوس لله الحمد بعضې مسایل حل سوي دي. ولې هوډ دا ده چې باید دغه پروژه پلی سي، او بعضې ډونران چې نړیوال هغه خصوصا د آسیا پرمختیایي بانک چې په افغانستان کې دوی هوډ کړی وو چې دغه پروژې لپاره دوی هغه فنډ ورکوي، بودیجه ورکوي، دوی سره باید تعلقات ولرو، د دوی نه باید مرسته او کمک وغوښتلی سي. او دا چون یو نړیواله پروژه ده او په دې کې افغانستان کوټلي ګامونه باید پورته کړي، پاکستان ته داسې قناعت ورکړي چې د دغه پروژې په حق لباندې دوی باید مثبت فکر ولري. د دې پروژې په پیل کې زما په نظر باندې لازم هم دا و چې هغه سټیک هولډران، هغه ښکیل اړخونه چې پاکستان او هندوستان د دوی نه هم باید استازي دلته په افغانستان کې حضور درلودلی، د دوی هغه حسن نیت ښودلی وای چې په افغانستان کې دا پروژه چې کله دلته پیل سوله او دا 800 کیلومتره چې دا پای ته رسیږي، بیا به په درېیم قدم کې به د پاکستان نوبت چې دا به هغه دا کار په مخ باندې وړي. د دوی حسن نیت باید ښودل سوی وای، ولې تر ډېره پورې چې پاکستان او هندوستان سره منځ کې بعضې اقتصادي سیاسي تضاد سره لري، دښمنۍ لري، او داسې برداشت کیږي چې پاکستان به ونه غواړي چې دغه پروژه تر هندوستان تر اخري هغه پای ټکی پورې چې ده هلته باید ورسیږي، کېدای شي بعضې خنډونه مخ ته راوړي. او بعضې داسې فکر وکړي چې لکه نورې پروژې چې کاسای گزار یا افغان شانس چې هغه پیلامه خاتمه چې پاکستان ده، دوی هم داسې وکړي چې هندوستان له دغې موافقتنامې نه لري کې یوازې پاکستان پورې دا وغځېږي او پاکستان ته نه ګټه پورته کړي، هندوستان ته نه ګټه پورته نه کړي، چې دا مطلقا د هغه نړیوال کنوانسیونونه چې دي، هغه قوانین او مقررات چې دي، له دونه سرغړونه ده. او دا کار باید ونه سي په دې خاطر باندې چې افغانستان له هندوستان سره له پخوا نه ډېرې ښې اړیکې لري، او دغه پروژه هغه پای ټکی چې هندوستان ده، لکه څنګه چې ما تاسو ته په اوله کې د تشریحات درکړل چې اساسات د پروژې کلوزینګ ده، هدف یې هماغه نهایي باید رسېدل. صافه څه فکر کوي چې افغانستان په کافي اندازه په سیمه کې ځینې هیوادونو ته چې هغوی د نفت انرژي برخه کې هم ډېر زیات رول لري لکه روسیه، لکه ایران، دوی ته قناعت ورکړی ده چې دا ټاپي کې د افغانستان لارې نه تیریږي، باید هغوی هم پکې همغږي واوسي، اجماع پکې ولري، ځکه چې روسیه هم په خواهی داسې خوب لیدل چې باید د ترکمنستان د ټاپي پروژې د انتقال ګاز د روسیې له خاورې نه وشي.
هیوادونه ټول خپل ګټي اغملی نه ګټو یا منافع ته دوی ډیر متوجی دي او تمرکز هم ډیر مغه ته ده. پاکستان تر ډیره پوری سیاسي ګټي لدغه پروژو نه اخلي، ولې تاوان بیا ترکمنستان او افغانستان ته ډیره پوری رسیږي، ځکه موږ داسې یو هیواد یو چې صنعتي هیواد یو، ولې تړلی ډیر تړلی په بعضي دغسې پروژو پورې یو. که چیرې په افغانستان کې دغه کومکونه دغه پروژې پلي کېږي، نو د افغانستان به اقتصاد به ښېګڼه کېږي، د افغانستان خلکو وضعیت اقتصادي وضعیت به ښه کېږي. نو متاسفانه د پاکستان کومې هغه تیوریانې چې لري، هغه فقر سازی تیوری چې لري، هغه تیوری چې همیشه یې غوښتلې دي چې په افغانستان کې باید نامني اوسېږي، افغانستان باید فقیر اوسېږي، چې له دې نه دوی ښه ګټه پورته کړي، له دغسې پروژو نه همیشه دوی خپل فکر کوي چې تیوریانې او تر ډېره پورې هغه غټه پروژه چې د ایران او پاکستان ترمنځ د احمدي نژاد په وخت کې تقریبا 14.5 بلیونه ډالره چې هغه پروژه چې دوی له ایران ګاز اخلي او تر ډېره پورې خپل هغه مصارف د ایران نه پوره کوي، ولې ډېره کیدای شي دغه پروژې ته دومره دوی هم اهمیت ورنه کړي، ولې کوم هغه موافقتنامه چې سوې ده، هغه هوکړه سوې ده، په هغې پورې باید پابند اوسېږي او خپله ګټه د افغانستان ګټه، که چیرې افغانستان د هیوادونو ګټه دلته پکې ښکېل شي، نو دوی بیا اما افغانستان ته په ښه نظر ګوري او د افغانستان هغه برجستګي، د افغانستان اهمیت، د افغانستان همکاري په منطقه کې به دا نور هم پیاوړی شي. صافی صاحب، بیا واقعي باور دا ده چې ګواک اسلام آباد د دې پر ځای چې ټاپي ته ډېر خوشبین اوسي، ټاپ ته ډېر زیات خوشبین ده. فکر کوي په عمل کې هم همداسې یو څه ده، ځکه چې ټاپي هم خو بیا د پاکستان لارې هم تیریږي، پاکستان ته هم ګاز ورکوي او پاکستان هم ترې مستفید کیږي، نو په دې کې به د پاکستان هغه سیاسي او اقتصادي خیر به هم پکې بلکل. که چیرې دوی په خپل ښېګڼه باندې پوه شي، نو د افغانستان ښېګڼه، د افغانستان کې امنیت، د افغانستان اقتصاد دوی ته هم ګټه رسولی شي. بیا ولې موږ پسې پښې رالوڅې کړي دي؟ نو بعضې داسې سیاسي کړکېچونه دي، همیشه یې دا کار کړی ده، ولې په تاسف سره باید ووایم چې دا پخپله باید د پاکستان هیواد او پاکستان کوم زایمان چې دي هغوی باید دې ته ځواب ورکړي چې دوی کار د همیشه له افغانانو سره ولې په دا شکل دښمنۍ باندې په مخ باندې تللی دي. افغانستان نه یوازې چې مثلا د ترانزیت په برخه کې به 400 تر 450 میلیونه ډالره کلنۍ عاید ترلاسه کوي، افغانانو ته کاري فرصتونه ایجاد کیږي، پاکستان ته هم همدغسې کولی شي چې عاید ترلاسه کړي. کله چې دغه ترانزیت هغه کوم چارجز چې پرې راځي چې افغانستان اوس په دغه پروژه باندې اخلي، نو پاکستان هم کولی شي چې دوی هم ګاز په مغو ساحو ته ورسوي خپلو هیوادوالو ته، هم د ترانزیت په برخه کې دوی له هندوستان نه هغه کوم حق العبور چې پرې راځي هغه هم ترلاسه کړي، او یو حسن نیت ولري د دغه هیوادونو په منځ کې. ولې په تاسف سره چې دا ډېر پخوانه دغه کړکېچ وجود درلود او هغه ثمره یې هغه تاوان یې افغانستان ته هم رسېدلی ده، او هیله ده له پاکستان سره نه نور ګاونډي هیوادونو سره موږ باید اوږدمهاله هوکړې باید ولرو، دغسې پالیسیانې باید غوره کړو چې هغه کې هم د افغانستان ګټې نغښتې وي، هم د دوی ګټې نغښتې وي، او دوی قانع کړو چې په افغانستان کې امنیت، په افغانستان کې پیاوړی اقتصاد، دا د دوی په ګټه ده، د دوی په خیر ده. دلته که چیرې په افغانستان کې زمون دا غټي پروژې پلي کیږي لکه د کاسای غزار، لکه نورې پروژې چې دي، دا دوی په افغانستان سره ښکېل کیږي او مرکزی آسیا به له دې لارې نه جنوبي هیوادونو سره وصل کیږي. صافی صاحب، یو اساسي پوښتنه دا ده چې دلته په کور دننه په افغانستان کې څومره ظرفیت شته د امارات په بدنه کې چې د دې پروژې د تطبیق لپاره لارې چارې ولټوي، هم د فنډنګ په برخه کې، د کنټرولینګ په برخه کې، د کلوزینګ په برخه کې، که د بشري قواو مسلې ته وګورو، دومره ظرفیتونه په دغه حکومت کې شته چې حداقل دا پروژه کنټرول کړي، کابو کړي، داسې یوه ستره تاریخي پروژه وي. د دو غټو پروژو د میگا پروجیکټس لپاره اړتیا ده چې داسې متحد او متخصص کسان کدرونه باید ولرو چې دغه پروژې په سمه توګه سره کنټرول شي، نظارت شي او مدیریت شي. متاسفانه په اقتصاد کې داسې یو ویل کیږي وایي چې قوي ترین موتور د اقتصاد یو هیواد هغه تعلیم ده، چې متاسفانه په افغانستان کې اوس نیم نفوس ځوانانو د تعلیم نه بې برخې ده، ځکه تعلیم مسلکي او کدري کسان روزي. بالکل، دغه تعلیم د دغه عصري علوم دي چې دغه غټې پروژې چې کله حیاتي دي، دا اقتصادي دي، دا مسایل دا ټول په دوه پورې تړلي دي. متاسفانه د افغانستان نیم نفوس زموږ خویندې دا بې برخې دي د تعلیم نه، او دا په خپله باندې د اقتصاد ته ډېر ناوړه اغیزه کولی شي چې ولري په اوږدمهال لپاره. موږ باید که چیرې غواړو چې خپل ځان بسیانو ته ورسیږو، هره برخه باید افغانستان لپاره
کافی اندازه کار کول ورته پکار دی او ډیر مهم دی ارزښمن دی هغه دغه تعلیم تربیه برخه ده ځوانان کډرونه چې وس په کلونو کلونو کاری تجربه لري په دغه سی برخو کې کار کړی ده د هغوی لپاره باید دغه فرصت مساعد سي ترسو په دغه سی غټو پروژو کې دوی ونده واخلي دوی ته الته صلاحیتونه ورکړل سي او دوی وګمارل سي ترسو دغه غټې پروژې مدیریت کې او خپل هغه کوم اهداف سي دي اقتصادي اهداف سي دي هغه باید لاسته راوړل سي دغه صفه سه خطه باندې افغانستان غواړي چې ټاپی تطبیقي غواړي چې مسینه کار هم استخراج کی غواړي چې ستر پروژې په دې هواد کې راولي خو ورسره جوخت حکومت پر رسمیت نه دی پیژندل شوی د افغانستان پیسې کنګل سوی دي د نړیوال باور په اوسني حکومت باندې ډیر کم دی فکر کوي چې کوم سیاستونو ته هم یو څه اصلاحات باید پکې راوستل سي تر څو دغه باور د نړیوالو په افغانستان باندې زیات شي که اوس افغانستان فنډنګ ته ضرورت پیدا کوي که ایشین بانک نه راخلي که نړیوال ورلډ بانک نه راخلي حداقل دومره د باور فضا شتون ولري چې دوی بیا افغانستان ته قرضه ورکړي په دې برخه کې بلکل دا خو ډېره اړینه ده که چیرې سیاسي تعاملات له نړۍ سره موږ ونه لرو دا به ډېره غټ ستونزو سره په راتلونکي کې مخامخ سو د نن کامیابۍ د سبا کامیابۍ معنی نه ورکوي که چیرې موږ اوس داخلي منابعونه د مصارف د دولتي مصارف د هر څه چې پر مخ باندې ځي کېدای شي دا بیا ډېره بقا ونه کړي نو سیاسي تعاملات له هیوادونو سره دا اړین دي زموږ کنګل سوي پیسې چې له نړیوالو سره دي د دوی لپاره باید یو لاره چاره پیدا شي نړیوالو سره باید موږ تعامل وکړو هغه کومې غوښتنې چې افغانان لري هغه باید ورته ورکړل سي هغو غوښتنو ته لبیک کویل سي تر څو افغانان تر نه دلته په داخل کې له هیواد له نظام نه خوشحاله اوسېږي او نړۍ هم له افغانانو سره تعاملات ولري که چیرې دغه تعاملات ونه اوسېږي دا غټې پروژې په افغانستان کې پلی کېږي زما په اند باندې کېدای سي بیا له ستونزو سره مخامخ سي نو په کار ده چې نظام ته په کار ده چې دغه موارد په نظر کې ونیسي هیوادونو سره سیاسي تعاملات ولري اقتصادي برخه کرا کړی ورکړي ولري اقتصادي مسایل همیشه باید کوخه خصوصي سیاسي موضوعات او کړکیچونه دا باید لري وساتلې سي خپل ګټه خپل ملي ګټه منافع باید همیشه موږ باید درکو او په نظر کې ولرو ترڅو یو پیاوړی او غښتلی افغانستان ولرو د سترو پروژو د ورکړې برخه کې یا د قانون د استخراج په برخه کې باید افغانان ته یوازې په دې سترګه وګورو چې بسیط او کارګر بشري قوای افغانان اوسي او نور باقي ټولې ورکو د پردیو په لاس کې لکه دا و چې چینایان راغلي د ښکت او پورته ټولې پروژې دوی په لاس کې اخلي او قانون هم دوی په لاس کې اخلي باید افغانان هم تشویق کو باید په راس کې افغانان هم راولو خپل پانګوال هم راولو دوی ته تخفیف ورکړو نرخ د مالیاتو باندې راکم کو تر څو دلته خپل کدري او مسلکي ظرفیتونه استفاده وکړو حتی که په ټیټه کچه کې راپورته به کوزانو سره بلکل که څنګه ما تاسو ته مخکې وویل چې نیازی صاحب چې دغه پروژې خپل هغه مراحل چې لري مختلف مراحل دي چې دا باید په سمه توګه په نظر کې ونیولی شي د پروژو لپاره کدرونو ته ضرورت ده اړتیا ده هغه درې موضوعات چې ټایم ده وخت او زمان ده هغه خپل اهداف دي او بودیجه ده دا همیشه په دغه پروژو کې په نظر کې ونیولی شي تاسو د مس عینک د پروژې یادونه وکړله له چین هیواد سره چې کله دغه هوکړه کېده باید هلته یو وخت او زمان خو باید مشخصه وای چې په کوم وخت او زمان په کومو شرایطو په کومو معیاراتو ته دغه پروژه ما سره پلی کوي نو هیوادونه باید اړ سي او هیوادونو سره دغه مسایل په استراتیژیک او ډیپلوماسۍ له لارې نه سره حل سي چې کله ته د یو پروژې په حق باندې په افغانستان کې دلته هوکړه کوي موږ سره په خپل وعدو باندې باید ودرېږي او کوم هغه شرایط چې په قراردادونو کې په هوکړو کې هلته ذکر سوي دي په هغو شرایطو باندې باید پابند اوسېږي چې یو له هغو نه مهم او اساسي ټکی هغه وخت او زمان ده که چیرې دا وخت او زمان په نظر کې نه نیول کېږي بودیجه په نظر کې ونه نیولی سي نو دغه ستونزې به وي له کلونو راهیسې نه له لسیزو نه زه په دا خو اورمه چې دي مس عینک پروژه ولې عملا هیڅ کوم ګام نه پورته کېږي ځکه دا یو پیاوړی عزم وجود نه لري کله چې موافقتنامه کېږي کله چې هوکړه کېږي له هیوادونو سره خصوصا دغه میگا پروژکټس په حق باندې باید ډیر قوي او قوي عزم اراده باید ولرو هغه شرایط په زغرده باید اوغی ته بیان سي او وویل سي چې کچیر تاسو افغانستان سره دغه میگا یغټ پروژه تل ته پلي کوي نو دغه شرایط تاسو لمغ له طرف نه درته وړاندې کیږي یا تاسو یمک سره لري دغه شرایط باید پابند وسیږي او خپل وعده ته وفا وکي کچیر نه کیږي لکه د مس عینک پروژه ده یا د دغه ټاپي پروژه ده چې داسې ویل کېدل چې 2019 کې دا باید تکمیل شوی وي لکه چیر 2019 کې دغه پروژه تکمیل شوی وي تر اوسه پورې موږ په تقریبا یو اشاره څومره بیلونه ډالر چې په کال کې مسلو نیم وخت ته ترلاسه کړی بالکل ترلاسه کړی وي ور متاسفانه هر څومره چې په دې کې ټال کیږي هر څومره چې دا غټي پروژې تعلل ته پاتې کیږي دا نور هم افغانستان ته تاوان رسوي او افغانستان نشي کولای د غټو پروژو نه ګټه پورته کړي دا زیاته مننه کور دی ودان د اقتصادي چارو افغان شنو کې عبدالحسیب صافی سه کور دی ودان صافی سه کور سلامات سي